مقلد وي د کار حاصل داري چې د ځان نه زناور جوړ کړی دي ځکه په قران کې د روز غر پسې سوې کما سل لذي انيق وقنا نو ذم ځان نه دغه شی جوړ کړی زناور جوړ کړی دي الا مناهجها بالتمييز نو وي کو تقليد کوي کنا فان الحق نفسه بها لفقده اله التمييز کو چری او سړی دا وای چیرې زه قران او حدیث نه استدلال نشم کولې دا اله د تمیز ده کنه او امیما نو یې فمعذور ټیک دا معذور دی مونږ یې منو او معذور خو بیماری کنه نو چې اسی بیمار چې په سر دې درد شي خېټه کې دړي ته بده ونی ته څه کوي کور کې پروت دی او دوايي ګوري کنه ډاکټر لزی نو یې فیداوی پکار دی چې دوایو کې مولا لړ شي درسو کې علم یزد کی او داسې سړی چې دی ولانو یو ناظر حالت مخکې مې ته وې کنه د سره مناظرې نه کوي نو دایي مناظرې را روان دي نو ته اول ته پوز کوي ته مقلد یې کوم مشتهی دی چې مناظره کوي دا خو ستاسو مولا دی کلی دی چې ولا یو ناظر مقلد سره ګوري مناظرې نه کیږي خا امی سره بس مناظره وکړي او ان الحقه بها او کنا دي ځان په مقلدین او جماعت کې اچي و معه اله التمييز او د سره اله د تمييز ته معنی په قران او سنت پويږي دلیل کې در پسې وروړي کنا ني فسيف اولى به به ور پسې تور حواله یو خراب تی بازخه ظالم تاسو کې ښه نه دا غوسته مولا ویلې دي چ یا بیمار ہے ہسپتال تری بو زما او کو بیمار نه روغ ہے نو بیا خو اشتل پکار دستا فسیف او اولا به بے دای وګد عبارت په دې طریقہ دا د دې یو عظیم شخصیت ته په احناف او علما او کې فقہ کې کتاب لیکل دا اصول کې لیکل دي تقویم الادله دا د دبوسی الحنفی درې سوا یو کم نوی کې دا ویل چې دا تقلید د علم طریقہ نه ده او درې سو نوی کې بیا دا عبارت ویلې نه دا حقیقت د تقلید دی دا چې دا ټول وګوره او ما ته عام فهم په دی وجه نه دی چې مسله اصل کې د علماو ده کنه هر سړی پې نه پوهېږي نو بیا ورپسې وي ومثل الذین کفروا دا کافر شو چې قرآن انکار کوي کنه حدیثونه انکار کوي روزه ته انشاءالله نور سلک ډیر باس په مخ کې مراشي نو مثال د هغه کسانو چې کفر کړي معنی داسې کفر کوي چې قران او سنت مقابله کې روان دي وایي چې ته مونږ ته کافر یې الکه مونږ ته کوي او الله وایي چې په داسې طریقه تقلید کوي قران او سنت دې پرېخه دي او ستا مولا ویل یا به تر اوسه ان شاء الله دې را روان صورت کې وایي چې دا غوستا علماء ویلي په کدامه ته یو حواله دا ذکر کړل چاغه ته زناور ویلی دی هغه مناسبت سره باز اشعار ابن عبد البر رحم الله دا کتاب العلم کې را نقل کړی دی چې دا مقلدین ټول زناور دي وي یی مثال دا هغه کسانو چې کفر کړي کما سل لذی ينعق پشان ته دا هغه کس دی چې هغه چغي وی زناور او ته ساروی سره یو چغي وته وی اثار ولو ګړو بيزو ته یو شان چې دوی او خانو ته بل شان وي غوانو ته بل شان وي کنه نو دام دغه سه دی دا اصل کې مثال د دای ذکر کوي چې دا دای و اذا قيل لهم چې کله دې ته دعوت چلی دغه سه مثال دی لکه زناور ته چې چغي وي بما لا يسمع الا دعاء و نداء اغه چاته چاغه نوري مگر आवाज پدما یا چغه چنيز دې دې ته پدما आवाज وکي نو خو پدینې پوي دې الفاظ سمانه ده حاصل باندې پوي شي چر ماتوي چې دغه زنه راوړه نو بازي روړي بازي نه روړي او نه دا په زور چې لره دې ته لره نه आवाज وکي نو الله وي دغه زناور نو الله وته زناور وي
مثال په دې معنا ذکر کړی، تطبیق د مثال، او دا علماو چې څه ذکر کړی دی آیت نه اخیستی دی. نو هغه زاړه تشبیه بیا راوړي. سمون بوکمون اومیون، هغه هم که سم په ترکیب باندې بشي، دا کان دی دا چاړه ګان دی دا ړاند دی د حق نه فهم لا یا عقلون، بس دی کې عقل کوم ځای نه راشي. لا یاقلون شیئا، د پاره لا یاقلون دلته په دغه وجه راغله، دی ثابت کړ چې دا ځکه پکې عقل نشته دی. نو دا تحلیل و تحریم په مقابله د قرآن کې دی اغسته، نو دی حالت ته دوی ځان ورسوخه. دغه پرېدا یا ایها الذین آمنوا، اوس خطاب خاصه رولو په دې مناسبت چې خلک یې نه مني، نو توخې مانه ته خو ځان ته مؤمن وای کنه، ته ولې انکار کوې؟ اے مومنانو کلو من طیبات ما رزقناکم، خورای د پاک اغه نه چې ما درکړی تاسو ته. ما رزقناکم کې حلال راغې او طیب انت ذکر شخ، دا دو علته چې په هر چې کې دی مونتل بس خورای، چې حلال دی او طیب دی. وروسته داسې سوره مومنون کې مروږي، آلتے خطاب انبیاء تکڑے یو پنزوس کے، یا ایوہ الرسول کلو من الطیبات وعملو صالحا، او دلتے مومنانو تا خطاب کو، او اشکرو للہ، شکر کوئے دا اللہ. دا کتاب الاسکار وغیرہ کی خوئے طویل جی، اول با بسم اللہ ہوئے، آخر کی با الحمدللہ ہوئے، آئی کی مختلف الفاظ دی خان. وعلیکہ قرآن ویلی دی چھنا کلو من توی بات، اول گوری چھتا شید خوراک دیو کو ندی خواد، اگر نو روز تو عدابی زکا وخواد، نو آسان چھتا حرام چھتا کین استی، او بسم اللہ وی آخر کتا الحمدللہ وی کافر بشی خواد. قرآن اول زکا روز تو بیاد اگر اذکار و عداب گورا خواد. نو شکر کوا دا اللہ چھ کلتی فارغ شو، او کلو مکی منگوی دا پا ماند اللہ تو حربو دے، معنی حلال گنے و حرام ایمہ گنے، او چھ دے او خوڑا دا اللہ شکر پیدا کھا، چھ شکر دے اللہ چھ دا خوراک درا کھا. نو بیاوی این کنتم ایاہو تعبدون، دا دی کلو من طیبات ما رزقناکم وشکرو للہ، دوا احکامات چھ بیان شکنا، نو دے دی حکم تاکید تے اشارہ اکلالا چه دا امر مؤکد دره، گوره اسی استحبابی خبره نداخل. دا ترکیب آل ترست سور عراف کی مراشق، ادعو ربکم، اس مشهور خدا دا چه دعا بعضی سورتون کی مستحب دا او بعضی سورتون کی جائز دا، سرداغ اقسامونا، او آل توینا ادعو ربکم اخو امر دے، امر خو ایجاب د پاری چې کله قرائن صارفه نشته دی، مخکې مسئله ذکر کړله. نو هلته علما وایي نه، معنی چې دعا غواړي نو بیا فرض داری چې الله نه بیا غواړي ادعو ربکم، حکم قید ته متوجه دی. نو دلته کلو خو امر استحبابی خو نه دی کنه، نه امر وجوبی دی، دا خو اباحت د پاره دی چې خوراک وگی نو خورا، تو چا منع کرے چنو خوری مخورا، خدا من تو یہ بات ما رزقناکم، چی خوری بیا در بانی فرض داری چی پاک بخوری، حکم قید تب متوجہ کر. نو بیا دلتا حکم دی استحباب وغیرہ دا پار بانی بیا با وجوبی شیخا، زکا ان کنتم ایاہو تعبیدونی ہوئے کنا، چه دا دلالت کئی پا دے بانی دا قرینه دا چه امر دلتا گوری دا فرضیت دا پارا دے، وجوب دا پارا دے، چه خورین و پاک خوراک بکے دا استحبابی حکم ندے، او شکر با پی دا اللہ اوباسی دا عقیده بساتی چه دا ما تا اللہ حرا کرے، دا دا شکر اول رتبہ دا، نزدک دا شکر فرض دے، او کپا خلد ہوئی الحمدللہ، نو دا بیا مستحب دے خدا زلکی دا عقیدہ ساتل چی دا رزق ما تا اللہ حراکو دا فرض دے، زکر دا خو عقیدہ دا کنا. نو ان کنتم ایاہو تعبدون دے ملازمہ سر ذکر کلا،
چې دا د دې ایا کنابود او ایا کنستاین سره دام لازم دي کنه دام د توحید باب دی لکه څنګه چې هغه توحید د داسې دام توحید دی تحلیل او تحریم دا د هغه باب نه دی نو دې جملې وروړو مقصد اصل کې دار وما اوهل به لغیر الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم مخکې آیتونو کې او مسله د توحید او خاص کر توحید فی التحریم والتحلیل بیان شو چې د اغیارو تحلیل او تحریم له اعتبار ورکول ندی پکار او کوم تحلیلات چې الله بیان کړی دي ناغیله به اعتبار ورکه دا غی ذکر وکړو کلو من طیبات ما رزقناکم سرا او د تحریماتو ذکر کوي انما حرم سرا چې سه حلال کړی دي هغه دم اجمالا وریدل چې سه حرام کړی دي هغه وره ربتی په دغه طریقه باندې و دا رکو پوری دا خلاصه مخ کې بیان کړله چې دا ټول هم دغه یو باب دی دغه وروسته ورپسې بیا د کتمان مسایل راوړي چې دا مسایل د پټولو خو نه دي کنه ته دا پټای انما حرم علیکم المیتۃ بشکا الله حرام کړی دی په تاسو باندې مردار والدم او وینا ولحم الخنزير او غوخه د خنزير وما اوهل به لغير الله او ارغ شي چې आवाज پورته کړی شي پاغي باندې د پاره د غير الله نو دا حرام دی یو رخصت پکې ذکر کړي او بار بار مې ته وې دیت کې د دې بیان کې چې الله د انسان څومره لوی قدر کوي وی دا خو حرام دی خو انسان کو مریدل وګي د وجنا نو بیا خیر دی وی خو رس باک نشته لري فقاو دین یو قاعده ذکر کړی دا چې المعذورات تبیح المحظورات چې عذر راشي نو چې کوم شی ممنوع وي هغه مباح کی نو دا حرام دی او چې تاسو د لوګي مرې معذورې بل څه شي نه ملایږي نو زوی خوره نو سبا کې نشته بیا دا قیدی ته په دې وروستو جمله کې فمن استر پس هغه څوک چې مجبور کړل شو غیر باغین بغاوت کوون کې نو دا بغاوت دوی مثال ذکر کی چې دام بغاوت ته چې خپل خوري او بل مرګري د لوګي نه ملکي غل نه ورکه والا کله لګه تو خره لګه غل ورکه کړه ولا عاد نعادت کوم کړي یا د حد نه تجاوز کوم کړي چې دومره خوري بر بیر چوته وي بیا د ګرځې دوم نه فنا اسم علی پدای سړي سو ګناه نشته دې په خوراک کې او بشکا الله دې بخون کې او مهربان آیت مخ کیسه ربتم واضح شو خو اشکال پکې دارې چې دا آیت تصدیر شوه ده په انما سره او تا ویلې فنونو کې چې انما خو حصر د پار راځي خپل مدخول هغه منحصر کوي په دغه حکم کې محصور شو بس معنی حرمت منحصر ده په دې سلورو کې تابع حاصل معنی او حال داری چې حرمت خو بری ضرورو کین دی منحصر دا پکی اولنی اشکال دی نو دا حروس تو صورت کی موائیو چې دا حصر دے خودی تا حصر اضافی ہوئی معنی دا سلور سی جنا مشرکانو ډیر په اهتمام سره خورل او حلال غنل نو الله پاک وتی هم دا حرام دي کنه ته بدی کې اختلاف کې
الله حرام کړو ته ته حلال وې، نو حصر اضافي یا قصر اضافي په دې معنی باندې ده. دا به ډیرو ځینو کې د اشکال راځي او جواب به په دغه طریقه کوي. نو دا آیت دا هغې غوندې چې درې ځایه ذکر، دا څلور ځایه ذکر دی. دلته دی لکه څنګه هغه سوره مائده کې او دا هم سوره مائده کې دی، ابتدا کې دا ذکر کوي او دلته کې مائتا مختصر هم دغه یو ذکر کوي. هلته به ول تفصیل هم کوي چې مائتا څه شی دی. بیا به سوره انعام کې رولي، ورپسې هلته بیا د دم وضاحت کی چې دم نه مراد دم مسفوح دی، مطلق دم نه دی. خنزیر هغه وضاحت نه غواړي، ماشوم هم پرې پوهېږي او لوی هم پرې پوهېږي، عالم هم پوهېږي، جاهل هم پرې پوهېږي چې خنزیر څه شی دی او خلک یې څه د پاره ذبح کوي. اتفاق دی د علماو په دې چې خنزیر ټول حرام دی، ټول پلید دی. علت دی کې دغه نجاست خباست چلی خو غوخه ځکه ذکر کوي چې خلک غوخې لالالی که نه، دې دپاره خو څوک څاروی نه لري چې د هډوکي مې پکار دي، یا مې دا پلی پکار دي، یا مې دا وازدې پکار دي، یا مې دا سرمن پکار ده. دا نور ځونه خو سره توردان راځي. اصل شی په دې څارو کې هغه غوخه د غوخې لالالی. نو لحم په دې طریقه ذکر کو، نو چې لحم حرام شو نور خو په طریقه ولا حرام دی. د خنزیر هر جز حرام دی او خبیث دی، پلید دی. بعضی فقهاو د عذر په وخت کې دا ویلي چې دا ویښتې لږ ډېر تیرې وي، نو که ستن د سره نه وي نو د ستنې کار کوي، بیا خیر دی دغه استفاده ترې کولی شي او د هغې خپله رایه ده. نو خنزیر څلور واړو ځایونو کې عمده قصې ذکر کړی دی. آخری ځل به سوره نحل آخر کې وي، یو سل پنځلس کې. دا څلور ځای کې دا ذکر کړی. بعضی مقاماتو کې بس تقدیم تاخیر سزے کې اجمال سزے کې تفصیل دا خو بار بار مونږ وایو، دا د قرآن شان دغه دی. هغې خپل حکام وي. نو میتې نه مراد دا څاروي خو حاصل کې دوه قسمه دي. سورې مائدې ابتدا کې وایي چې یو هغه دي ما یوکل لحمه، چې ورته دا علما وایي، یو هغه دي چې د هغې غوښه نه خوړلې کېږي، حرام زناور جو ته مونږ وایو. حدیث کی وته اشاره کی کلو زیناب من السبا، دا دو نخې د حرمت ذکر کړي. قاعده کلی هلته دغه ده چې هر هغه زناور چې د هغه داړي وي او سبوعیت پکې دی نو دا به حرام وي. دا مونږ مثال ذکر کړي د پیشو، سپې، گیدړ، داسې زور پسې ازمری، شرمخ وغیرہ، دا ټول د دې باب نه دي چې دا دوه صفات پکې بس دا به حرام وي، او چې دا دوه پکې نه دي دا به حلال وي. دا قواعد کلیات دي او دې نه بعد پکې تخصیصات بیا شته، نصوص خاصه چې وته وي. مارغانو د پاره خپل قاعده ذکر کړی ده، زناورو د پاره خپل قاعده ده، او څه پکې خاص خاص احکامات دي. لیکن خربار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو، خیبر کې صحابه و دا زب اکرل او باندې کړل، کټو کې واچول، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کې دا پس شمور بل کړل څه پخاوې. هغه ویجی دا کو ډیر خرو غنیمت کې ملو شو زب ام کړل، رسول څنګه دا کټو ام واړه دا لري کې دا توی کې خو حرام دی نا خرو خود دې قیدې لاندې دی، خود هغه بارکه خاص حکم راغی کنه. نو دلته به دا قاعده ور چې دلته میتې نه مراد دغه نه دي،
میتین مراد دا دویم قسم ساروی دی چی آغا ما یوکلو لحمهو دی چی دا آغی غوغ خوڑلی کی گی دا آغا حلال ساروی دا مل شو یا زبع شو پا غیر شرعی طریقہ نو دیتا با مردار ہوئی دلتا میتین مراد دا قسم خاصا دی دا با یاد کیا نو دا حرام دا مشرکان با مدقا کار کو ظالمان دا بربریت و ظلم کے انتہا ترسیدلو پا دے باب کے چھ ساروے بے اتڑو اور بے بے پغش ویشتو آگا با ٹوپو نوال ادی ظالمان بور پورے خاندل خا نو پا دے غش ویشتلو ویشتلو بے ملکا بس بیا بے ٹوٹی ٹوٹی کو خوڑو بے خا نو پا دے مناسبت دا سے نور طریقے میں خا نوی دا مردار دا دا بنا خوریا ماتوی سورہ مائدہ کی اتبیہ تفصیل کی غیر شرعی طریقے سر ملک لے شو دا مردار دے و دم وینا نو انت سورہ انعام کی دم مسفوح معنی آغا وینا چھے کم بئی گی جی کم وینا نبئی گی لکتا ساروے زبک او بیا چی ٹوٹے ٹوٹوی کو آگا غوخو پوری وینا لگی دلی کنا نی دا خیر دا پا دا خو مصفوح ندا کو غوخ نینزی و دغا سے پخین و سباک نیشتا دے ممانعات نیشتا دے آگی سرے خوالیش یا کبی دا تحال چواتوی خوا اینا جگر او دا توری وغیرہ دا ہم خالص وینا دا خدا منجمد دا نو دا غم حلال دی دا قید دا فیدہ اکرلا لحم الخنزیر خموئے وما اوہل بہی لغیر اللہ دیکھ اشکال یو خود دی وجنو چھ مفسرینو یو معنی اختیار کرے دا زڑو او چترالے آغا معنا سر دے نوری مرگرے کرلے دیوی دا تحریف کہ مشکل پا کیا اصل کے دارے نو دا ابتدا کی میں تویلو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کے نو آلتا چی کم اشکالو دا غیر دفع چی من پا کم طریقہ اکرا بدل تم روڑے نو آلتا کو دی اختلاف زکن کاؤ چیو کو تفسیروں آغا ذکر کرو او بل دائی چھے دا غیسر دا دیسا مقصد نو خوا یہودیان نسوارا حسن خطا مبتدی نظیم دشمنی نکی آغا دی دوستان دی خوا نو کہ آلتا ذکر شو کو ذکر نشو دیسا پروا نکی فاغین علاوہ دی نور ذکر کرنو خوشحالش نو دلتا مفسرینو چی کم تفسیر کرے دے دا آگے سر تا بل شے ذکر کدا خفا شو او ایتا تحریفو کو نو مشکل دلتا دا دے بل سے مشکل پا کی نیشتا رے نو دا کم تفسیرون چی تر آخ لے آگی دلتا یو معنی کرے دا اول آگا وہ رے بے بے تشکال ذکر کم خوا تولو دلتا وی ما دا پمان دا مذبوحے دے اوہل پماند زوبحا دے بہی کی با دا با زائدہ کے او دا ہا زمیر با دی ما تراجے کے او لام دا پماند بے کے مدخول بے محذوفی بے اسم غیر اللہ معنی بے دا جوڑا شد اسی معنی او کہا وما او هر اغا زبکر لشوه ساروه زوبحا او هل مانا زوبحا چا اغا زبکر لشوه ده پنوم ده غیر الله نو دام حرام ده دا زلو مفسرینو کی چه تکم تفسیر رو چوته هم دامانه کرده ده نو دا پا مشرکانو کموی دا سلور وارو کنه
ساروی به رو پر رو چاڑه پر اخکل بسم اللہ تی او بسم العزا د لات بابا پنوم دی زبکو ما او د عزا ابه پنوم دی زبکو ما نو مفسرینو دا معنی وکړه ده دیگو سه اشکال نیشه تیم منی زیم منی بلیم منی چه دا حرام شو نو بنا پا دی تفسیر بدا دی میتی دا پارا یو مثال دا با سلورم قسم مستقل بیا نیخ دا بو مصر یاد که بیا سلور نشو دا بیا دری شو خو پا دغا طریقه چه زبا شو نو میتا شو نو مردار شو نو دی سر بدا اشکال هم رای جتا خود سلور شمار دا خود سلور نشو خود دری شو خو بارحال مونگی دا خود طول پنیز حرام دی دغا ساروی چه دا بابا پا نوم بانی زبا شو دا بسم اللہ پا زیده دا بل معبود نوم واغستو نو دا حرام شو دا مردار دا دا اتفاقی خبر دا مفسرینو دا معنی ذکر کرده دا اولی ذکر کرده دا نو ذکر کول وجه مون اول ذکر کرده چه مشرکانو دا کار کرده دا اولنی مصداقو دی وجه ناغی امده ذکر کرده اور اس تو نیشاپوری راگے آگے پکی لگ عموم ہوگا ناغوی دا ما دا پمان دا ساروی دے اوہیلا پمان دا زبیحا دے لام دا پخپل مانا دے لام التقرب بوتا ہوئی اور غیر اللہ کو غیر اللہ شکنہ خوا اس معنی ہوگا وما ہر اغسار وے اوہلا چاگا زبق للیشا لغیر اللہ دپارا دتقرب دغیر اللہ دام حرام دے من وجہ اگی کی عموم و من وجہ دے کے دے دغس تخصیص ہم دے نو دل تو اس معنی کی دا عموم را گئی چو مشرکانو خو بدا سے کول چو عام ساروے میلما زان لا یا دا غیب بنو نظر نو دا زبے چو بے کولو بسم اللہ علا سبیل تمثیل دا بکیو صورت ہو دا دی صورت معنی دا عشوال ہے چدا دی مومنانو کی دا شریر زکا ماتوی دی بانی دا تندر رو گر چولی دا تفسیرو کو نیشاپوری والا وی مانا داو کا گڑی روان کڑی چر چر گڑی روان کڑی دیا چا وان روان کڑی چکم بکی مست یا بکی اوخ روان کڑی علیکہ دا چتا بوزے وی دا می دا بابا نظر من لے دیا دا بابا نظر میں من لے دا بوزم آلتا نو آلتے راسم لے چیزا بکی وی بسم اللہ الرحمن الرحیم نو دل تو بوقت دا زبا کی بسم اللہ ہوئے خو چونکی دا منظور دا غیر اللہ نو دی وجن دا حرام شولا دل تا بکی وز علت سے چیشو نظر لی غیر اللہ دا معنی بکی راغل دا پا کیا داخل اکر روز آخو غلط سڑے وقت دا حسنی شیوے لے کرنے دل تا بینی ہم آغا سے کارو چلے کسی گے چی مخی نس آخی منگو گیا آغا تا نوی چی تا تحریف کو آو دا متقدمین انہ دے خلاف کو روز تو دا دیوبان علماء چونکہ دا مسئلہ دلتا ہندوستان کی دیر زیادہ وہ سم دیر دا نو پا آغی مناسبت باندی اتا یو عالم دے و سنانو میر دے ہم صرف پا دی جملہ باندی وما اوہل بھی لغیر اللہ پا دی یو جملہ مستقل یو کتاب نکلے دی تفسیر دے تفسیر وما اوہل بھی لغیر اللہ نو پا آئے گی دا مشکل حل کرے دے چا دا معنی تا عام کرے نا
نو دی وی دای تحریف وکړه. دا دیوبند علماو چې کوم تفسیرونه دلته لیکلي یا ټولو دا معنا کړی دا. چې نه دا خو عام دی.